بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. په ټیک ټاک کې د ویډیو خېجولو صحیح طریقه کومه ده چې په دې طریقه موږ ویډیو وخېجو او زموږ ویډیو فاري ته لاړه چې ویوز پرې راشي. څومره هم غټ کریټرز دي څومره هم ټیک ټاکرز دي هغه هم په دې طریقه باندې ویډیو خېجي. کومه طریقه زه تاسو ته ښیم زه په خپل باندې هم په دې طریقه باندې ویډیو خېجم نو تاسو ما ویوز هم کتلی شئ د هغوی ویوز هم کتلی شئ او زه درته کومه طریقه وښیم نو تاسو د هغو ویډیوز کتلی شئ هم په دې طریقې خېجولي تاسو په خپله پته ولګي چې دا طریقه ده. زموږ خلک ویډیو ریکارډ کړي بیا یې وخېږي ډایرکټ ټیک ټاک ته بیا ویوز پرې رانله نو دې خپله طریقه ده د هر شي خپله طریقې تاسو په دې طریقه باندې ویډیو خېجوئ. امید ده ستاسو ویډیو باندې به ویوز هم راځي ستاسو اکاونټ به هم وایرل کړي که ستاسو په ویډیو کې سم میسیج او ستاسو د ویډیو کوالټي چې کوم ده هغه ښیي نو په کومه طریقې خېجولی شو کومه صحیح طریقه ده چې په هغې باندې موږ ویډیو وخېجو زموږ په ویډیو باندې ویوز راځي. ټوله طریقه درته سټیپ بای سټیپ ښیم. زه موبایل سکرین طرف د خو دې نه مخکې تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړی ده خامخا سبسکرایب کړئ ویډیو لایک هم کړئ شیر هم کړئ. زه موبایل سکرین طرف ته راځئ چې دا طریقه درته وښیم. دې لپاره تاسو په خپل موبایل کې ټیک ټاک اپلیکیشن کولاو کړئ. کله تاسو ټیک ټاک اپلیکیشن کولاو کړئ کله تاسو په خپل موبایل کې ټیک ټاک اپلیکیشن کولاو کړئ تاسو ویډیو خېجوئ په پلس آیکن باندې کلیک کړئ. کله تاسو په دې باندې کلیک کړئ دا به بیا تاسو راولي دلته کې زه خپل ویډیو یو خېجوم چې کوم ویډیو وخېجوم دا ویډیو به زه اوس وخېجوم. زه اوس دا ویډیو خېجوم دا زما ویډیو ده. دلته کې به اوس تاسو څه کوئ یو مزیدار غونته فلټر پکې ورواړته وایي مطلب دا دی چې فلټر دی چې ښکلی فلټر ستاسو ویډیو نور هم سموث ښکاري مزیدار ښکاري. نو ټیک ټاک داسې فلټر یې دغه کړي دي چې مزیدار ستاسو کله پې اپلای کړئ نو ستاسو ویډیو به خامخا مزیدار ښکاري او چې کله ویډیو مزیداره شي نو ویډیو خامخا مطلب مخې ته به ځي. اوس دلته کې دا سیټینګ دی ایډیټ دی مختلف قسم ډېر شي اپشنز دي که تاسو په ویډیو کې ایډیټینګ کوئ هم پکې کولی شئ یا ټیکسټ پکې اډ کوئ ایموجي هم پکې اډ کولی شئ. خو زه د طریقه ښیم چې په کومه طریقه اپلوډ کوم په نیکسټ باندې به زه کلیک کوم مین ځګې دا دی. د ټول اول تاسو دلته کې خپل ډسکرپشن ولیکئ. ډسکرپشن دلته کې تاسو خیال وکړئ ډسکرپشن به تاسو څه لیکئ یو 3 ورډز ډسکرپشن به لیکئ مطلب دا ماله ټیک ټاک په باره کې ده نو ټیک ټاک فار یو ټریک مطلب دا ما ولیکلو. اوس دلته کې تاسو 2 ایموجي ولګوئ. ایموجي هغه که هر صحیح مطلب دا ما نیو ولیکلو بیا به تاسو دلته کې د ایموجیز په منځ کې سپیس ورکوئ. سپیس پکې تاسو ورکو د ایموجیز په منځ کې بل مې پسې دا ولګولو 2 ایموجي ما ولګول. اوس مین پوینټ چې کوم دی هغه دا دی دلته کې تاسو څه کوئ هیشټیګ به لګوئ 8 هیشټیګ به لګوئ 6 هم لګولی شئ. زه چې کوم دی 8 لګوم. اوس دا هیشټیګ موږ کمې ولګو او څنګه یې ولګو. ټول اول تاسو خپل یوزر نیم مطلب زما اویس خان سکل یوزر نیم دی نو زه به دلته کې ولیکم چې اویس خان سکلز چې کوم دی دا ما هیشټیګ ولګو. دویم هیشټیګ چې کوم دی دا فار یو لګوئ. تاسو په ګوګل کې هم سرچ کولی شئ چې ټرینډینګ هیشټیګ کوم وي تاسو ټرینډینګ هیشټیګ خامخا لګوئ. بل چې کوم دی ما فار یو ولیکلو دغه شانې 100K مې ولګولو. دغه شانې زما چې ویډیوز کوم دي نو پښتو پکې هم ولګوم چې د دې مین کار دا دی د هیشټیګ چې هر کسانو ته به ستاسو ویډیوګانې شو کېږي چې کوم داسې کټګري خو ښایي مطلب پښتو بل اویس خان سکل سرچ کوي مطلب ستاسو آی ډي څوک سرچ کوي دا به ورته راوړي ستاسو ویډیوز یا څوک پښتو سرچ کوي مطلب پښتو ویډیوز نو پښتنو ته پکې دا شو کېږي. دا شانې هیشټیګ تاسو خامخا ولګوئ. دغه شانې فار یو پیج شو اوس مطلب ما فار یو پیج ولګولو فار یو پیج دغه شانې 500K مو ولګولو. دې نه پس سټینډ وت کشمیر دا مې هم ولګول دا مې وایرل هیشټیګ دی. دغه شانې چې کوم دی نو FLY دا هم یو ټرینډینګ هیشټیګ دی FLY دا هم ما ولګولو. دا هیشټیګ وشوي. ټایټل 2 ایموجي د هغې نه بس 8 هیشټیګ 6 هیشټیګ هم لګولی شئ. د ټول نه اول تاسو خپل یوزر نیم ولګوئ. دا طریقه تاسو د هر کریټر وګورئ هر کریټر چې کوم دی څومره وایرل ویډیوز دي نو د هغو په دې طریقې خېجئ. کله تاسو هغوی ویډیو ګورئ لاندې کتلی شئ د هغو ویډیوګانې. بیا خپل تمنیل تاسو د خپل ویډیو تمنیل مزیدار سلیکټ کړئ مطلب دلته کې زما ویډیو چې کومه ده په دې ځای کې ښکلې راځي یا په دې ښکلې راځي نو خپل تمنیل سلیکټ کړئ. دلته کې بیا مختلف قسم کورس چې کوم دي تاسو سلیکټ کولی شئ مطلب دا پکې ما سلیکټ کړو زه پکې دلته کې ولیکم چې فار یو ټریک. که څوک چېرته ستاسو اکاونټ ته راننوځي نو پته به ورته لګي چې د په څه په باره کې ویډیوز خېجولي دي نو د هغې دپاره تاسو دلته کې فار یو ټریک ولګوئ. فار یو ټریک ولیکئ نو ستاسو ویډیو څوک ګوري نو هغه ته به په اساني هم وي. کله تاسو دا وکړئ کور هم سلیکټ کړو هر شي هم وکړو کور فوټو. د دې نه پس چې کوم مین دغه لوکیشن به کوم تاسو اډ کولی شئ که نه اډ کوم څه خبر نه ده خو ما پکې خیبر پښتونخوا اډ کړه تاسو پکې لوکیشن خامخا اډ کړئ. دلته کې بیا په مور اپشنز باندې کلیک کړئ. دلته کې که ستاسو چېرته AI جنریټډ کانټینټ دا چې کوم دي که دا ستاسو آني دا تاسو آف کړئ دا نه دی دا ټاګل دا آف کړئ. دویم الاو های کوالټي اپلوډز مطلب ستاسو ویډیو چې کوم ده په های کوالټي کې د اپلوډ شي تاسو دا چې کوم دی دا هم تاسو آن کړئ. کله تاسو دا آن کړئ
دا وشو بیک راشي اوسو دلته کې بیا تاسو په پوسټ باندې کلیک کوئ، بیا تاسو خپل ویډیو پوسټ کوئ. د مین خبره چې کوم خیال ساتل پکار دی کله تاسو ویډیو پوسټ کوئ، تاسو اوس ویډیو پوسټ کوه، تاسو خپل ویډیو چې کوم دا تقریبا ګنټه تاسو انټرنیټ هم بند کړئ، ټیک ټاک هم بند کړئ، نو کم از کم ګنټه کومه طریقه زه استعمالوم نو هم په دې طریقه زه کار کوم. یو ګنټې تاسو خپل انټرنیټ د یوې ګنټې لپاره بند کړئ. کله تاسو انټرنیټ د ګنټې لپاره بند کړئ نو بیا تاسو خپل ټیک ټاک انټرنیټ آن کړئ، ټیک ټاک یوز کولی شئ. بیا تاسو کتلی شئ که تاسو ویډیو کې څه میسج او د ویډیو کوالټي هم ښه، انشاءالله ستاسو ویډیو فاریو ته ځي، مخکې به ځي او ستاسو ویډیو باندې ویوز راځي، ستاسو اکاونټ چې کوم دی دا به وایرل کېږي. څومره غټ کریټرز دي هم په دې طریقې ویډیوز خېجي، زه په خپل هم په دې طریقې ویډیوز خېجوم. نو که تاسو هم په دې طریقې ویډیوز خېجئ ستاسو ویډیو باندې ویوز راځي، خو د ټول نه اهم خبره ده چې ستاسو په ویډیو کې څه میسج وي. داسې نه تاسو لپ سینګ وکړئ، سلو مو وکړئ، موبایل کیمره هم خرابه، بیا وایي چې ما خو په دې طریقه وخېجول او زما په ویډیو باندې ویوز رانله، یا تاسو پردي کنټنټ راخېجولي هغه مو ته اپلوډ کړي، بیا تاسو وایئ ما هم په دې طریقه وخېجول زما په ویډیو باندې ویوز رانله. شرط پکې راغلی چې څه میسج دي پکې په ویډیو کې، او دویمه خبره ستاسو ویډیو کوالټي ښه. انشاءالله امید دی هم په دې طریقه تاسو ویډیو خېجوئ، ستاسو ویډیو باندې به ویوز راځي. دا د نن ویډیو انشاءالله دغه شی نور ویډیو به زه تاسو لپاره په دې یوټیوب چینل کې خېجوم. که تاسو زما یوټیوب د چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا یې سبسکرایب کړئ. الله حافظ.